د ژمنې سره سم دا د بیرته راوګرځېدو وروستي نیم ساعت او په دې کې ځانګړی بحث لرو پر ځانګړې موضوع باندې. نن بیا هم د معرف مربوط د پخونځیو کې د کتابونو پر کمښت باندې خبرې او بحث لرو. تیرو خبرونو کې مونږ هم د ښوونځیو کې د کتابونو پر کمښت خبرې او بحثونه کړي وه او د پوهنې ریاست مسؤلینو دا ویلي وو چې ښوونځیو کې زده کوونکي د پوره کتابونو نه برخمن نه دي، کمبوتات شته. خو دوی دا خبره کړې وه چې وړاندیز شوی دی وزارت ته او اړوندو ادارو ته چې د کتابونو د کمبود په برخه کې هغوی کوټلي ګامونه واخلي او ژمنې هم کړي دي چې کتابونه به ننګرهار ولایت پوهنې ریاست ته راورسیږي او زده کوونکو ته به په واک کې ورکړل شي. دا دی د ازموینو شپې ورځې په رارسېدو دي، زده کوونکي به ازموینې ورکوي، ښوونکي صاحبان به ترې د لوست حساب او کتاب غواړي چې څه مو زده کړي او څه مو نه دي زده کړي. خو موږ وړاندې هم په دې باندې بحث کړی و چې زده کوونکی چې کتاب ورسره نشته او هغه چې کتاب ورسره شته دواړه یو ډول معلومات او زده کړه ترلاسه کولی شي که نه. هغې وخت کې هم نظر د پوهنې ریاست د مسؤلینو دا و چې یو څه تفاوت او فرق پکې شته. هغه چې کتاب نه لري خامخا، هغه چې لري د هغه نه به خامخا معلومات به کم وي او امتحانونو کې به هم ورته ستونزه او مشکل وي. نن هم په دې باندې بحث لرو چې د پوهنې ریاست د هغې وخت نه تر دې دمه چې کومې ژمنې د پوهنې وزارت ورسره کړې وي، اړوندو ادارو د کتابونو د کمبود په برخه کې ورسره کړې وي، آیا ژمنې ترسره شوي دي، تر کومه بریده ترسره شوي دي، یا لږ تر لږه هغه د کتابونو د رارسېدلو مهال او نیټه رالنډه شوې ده که نه. موږ سره په خپرونه کې د ننګرهار ولایت د پوهنې ریاست د نشراتو مدیر ښاغلی عبدالله ګل عابد صاحب میلمه دی او بلنه زمونږ منلې ده سټډیو کې راسره دی. سهار مو په خیر عابد صاحب، هرکلی. وعلیکم السلام، ستړي مه شئ، خیر دی، مننه، خیر اوسې. عابد صاحب، بیا هم ښه راغلاست. در ته وایو پیل د همدې نه وکړو چې لام د کتابونو ستونزه تر کومه بریده پورې هواره شوې که نه. بسم الله الرحمن الرحیم. زه د خپل طریقه د ننګرهار د انعکاس تلویزیون اورېدونکو، لیدونکو، کارکوونکو او ټولو هیوادوالو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. الله دې وکړي چې ښه وخت او ښې شېبې به ولري. د کتابونو په ارتباط چې کوم مشکلات موږ لرو، دا یوازې د ننګرهار په سطحه نه دي، دا د افغانستان په سطحه دي. یعنې هغه ضرورتونه چې موږ په احصایه کې راټول کړي دي، هغه موږ مربوطه ادارې ته، مرکز ته پیشنهاد کړي، وړاندیز کړي مو دي. ښه، او هغوی یو څه ډاډ راکړی دی، هغوی یو څه ډاډ راکړی دی تر شپږمه پورې انشاءالله چې پلان جوړ شوی دی. د اول نه دغه ابتدایه دوره چې کومه ده، د دې لپاره پلان تطبیق شوی دی، جوړ شوی دی، او څه کتابونه راغلي دي او څه په جریان کې دي، انشاءالله چې هغه به هم راځي. دغه د منځنۍ متوسطې دورې کتابونه چې کوم دي، دا تقریبا د څلور پنځه کاله کېږي چې په دغه برخه کې کوم اجرات نه دي شوي، نو د مرکز ته موږ بار بار کال په کال تاسو له خوانه اجرات شوي دي، خو موږ پیشنهادونه لیکلي، مثبت ځواب نه دی راغلی. موږ پیشنهادونه لیکلي دي، یعنی غټه ستونزه چې ده همدغه منځنۍ دوره کې ده چې و مواتم نه هم کې، ځکه دغه کتابونو سره په ټولو مکاتبو کې مشکلات واقع دي. او په ثانوي دوره چې ده لسم یو لسم دوی څه وایي، بودیجه نه لري، پیسې نشته، که نور مشکلات دي. نو مخکې داسې وو چې دغه کتابونه به د خارجي ډونرانو دخوا نه قرارداد کېده او دا به بیا چاپ کېدل په مطبعو کې. اوس د دې دپاره په وزارت کې خپله مطبعه جوړه شوې ده او د هغې په اساس باندې ده. نو هغه بودیجې پروسیجر باندې زه نه پوهېږم، ځکه دا د وزارت معارف او د مالیې د وزارت کار دی چې دوی به څنګه کوي، ځکه دغه شپږمه پورې چې کوم پلان موږ ورکړی او د کال په سر کې، نو دې کې هم تقریبا څلور مضامین، یعنې څلور جو د کتابونه موږ ترلاسه کړي دي. دا به د پوهنې مطبعه چې ده که نه؟ او بلې بلې. هغې ظرفیت به هغې کمزوری څنګه؟ ظرفیت به زر چاپ به نشي کولی. او البته البته زر چاپ به هم کولی شي، زر چاپ به هم کولی شي، خو په دغه برخه کې دا د هغوی کار دی، ځکه هغه موږ چې کوم مسؤلیتونه موږ پورې اړه لري هغه پیشنهاد موږ کړي دي، هغه پیشنهاد موږ کړي دي. او څومره زده کوونکي فیصدۍ په لحاظ باندې همدغه منځنۍ دوره کې د فیصدۍ په لحاظ ووایي چې څو فیصد زده کوونکي کتابونو ته لاسرسی نه لري؟
یاره نو که زه درته ووایم په تخمیني ډول یې درته ووایم په زیاته کچه زده کوونکي کتابونو ته لاسرسی نه لري. بلې بلې، خو دا زموږ په واک کې نه دی، د ننګرهار د معارف ریاست په واک کې نه دی. هغه کوم مسؤلیتونه چې موږ پورې تړلي وو هغه موږ په خپل وخت یو خبره بل هم ده نصر صاحب، بار بار دلته چې موږ څومره کسان راوښي دوی وایي چې دا زموږ نه دی او موږ خپل دغه کړی اجرات کړي لیږلي دي. دوی بار بار دا وایي چې موږ تاسو خپل هغه اجرات کړي دي، مکتوبونه یا ځینې سیستمونه هم دغه لیست کړي، پیشنهادونه هم لیکلي دي، ولې عمل نه کیږي؟ دا عمل نه کیږي، علت یې څه شی دی؟ تاسو هلته څوک نه دي لیدلي یا مستقیما وزیر سره یا ځینې نورو لوړپوړو چارواکو سره ناسته نه ده کړې؟ د دې دا خو جدي ستونزه ده. یوازې تاسو وایي چې د ننګرهار هم ده، ټول افغانستان هم ده، بیا نو ولې دغسې د مشرانو سره هم ناسته نه ده کړې؟ ګوره، ناسته به البته شوې وي، خو د تدارکاتي مسایل چې کوم دي دا دې پورې اډه لري. مالي مسایل ټول تدارکاتو پورې اډه لري. د دې هغه مالي وزارت سره چې کومه بودیجه دوی د هغې نه اخیستل کیږي په دغه برخه کې. او بل دلته دغه د مطبوع په اړه، که چېرته په وزارت کې یو مطبوع موږ لرو، که دا چېرته زیاتې شي نو دغه مشکل حل کیږي. ځکه یوازې تر شپږمه پورې زموږ کتابونه پلان شوي دي. هغه کوم غوښتنې او کوم وړاندیزونه چې زموږ وو هغې ته هرکلی ویلی دی، خو مګر دا دی اوس تقریبا کال په ختمېدو دی. په سړو سیمو کې خو سالانه امتحانونه هم واخیستل شو، مګر په ګرمسیرو سیمو کې دا د چرنیمه امتحانونه اوس په راتلو دي، نو کال نیمایي ته رسېدلی دی. بیا هم زموږ هغه کتابونه نه دي رارسېدلي، نو په جریان کې دي انشاءالله چې موږ سره وعده کړې ده چې په لنډ وخت کې به دا کتابونه هم راورسېږي. یوه خورکۍ موږ سره په کرښه ده، دا هم د موضوع په تړاو پوښتنه یا نظر به لري، شریکه به کړي. ستړي مشي خورکۍ، هرکلی. مننه، سلامت اوسئ، مهرباني. نظر وعلیکم السلام، ډیره مننه، مهرباني. ورور جان، تا مخکې یو خبره مې وکړه کنه، اوس خو نه دی کتابو د مثالي کتاب څه ډېر ستونزه ده، او د افغانستان راغوده یو ماشوم به سیم به وي، مشکل به لري. هلته اداره ورته کتابونه نه ورکوي. دلته په موږ بوي په خدای، ما ته اته ماشومان نه په غاړه دي. ما زوی دیارلس کلن ده، دغلته منډۍ ته ځي، یو درې زره انجباره یې، هغه بېرته سلو په کال دارې ورکوي. هغه چې د کور خرج یې کوم، زه کتاب ورکوم په خدای، دا درې څلور ورځې استادانو ما بچانو زور ظلم زیاته کې زر کو کتابونه واخلي. زه نه کتابو وس لرم، نه د کتابچو وس لرم، زه څه خبر یم؟ دا څه رقم نړۍ څه رقم دنیا؟ افغانستان تور تنور ده موږ باندې، هېڅ لاره یې موږ نشته ده بله. موږ څه مجبوره یو؟ ګوره، هلته کالدار وغیره ووته، والي صاحب هغه خبرې کوي، بل هغه خبرې کوي. کار والي صاحب خپل بچي نه مري، د پردیو څه پروا کوي؟ جنګ د په چوکیو ناروا کوي. خپل بچي نه مري، خپل جیبونه د افغانۍ د ډالرو ډک دي، بل چا څه پروا کوي؟ تار څه په خدای کما کړی چې یا ګوری یا چی شی یا وړی را کړه. اته ماشومان کور اطمینان ته په غاړه دي، زه څنګه چل کړم؟ ما نه نوره لاره ورکه ده، ما ته تاسو لاره وښي. تاسو ډېره مننه مورکی، خوشاله اوسی، ډیره مننه. ستاسو درد او مشکل مونږ واورید، واقعا د تاسف ځای دی. مونږ هم دغه ستونزو باندې خبرې کوو، دغه ستاسو په څیر باندې په زرګونه زده کوونکي شته چې وسه توان نه کیږي چې کتاب بازار کې واخلي، او مجبور دي چې بې کتابه ښوونځي ته ملاړ شي. خو یو خبره چې ستاسو په څیر باندې باغیرته او پوهې میندې دو باندې ویاړ او افتخار دی چې دونه ستونزو او مشکلاتو سره سره خپل بچی بیا هم ښوونځي ته لیږي، او ښوونځی د روښانه راتلونکي لپاره یوه ښه ذریعه ګڼلې ده. انشاءالله چې ستونزې او مشکلات به حل کیږي. افغانستان لکه څنګه چې تاسو ویل مشکلاتو سره مخامخ دی، په هره برخه کې موږ ستونزې مشکلات لرو، ځکه چې دلته جنګ تیر شوی دی او دا هم جنګ روان دی. یوازې د معارف په برخه کې نه، په نورو برخو کې موږ مشکلات لرو. خو څه به کوو، دا زموږ ملک دی، او سختې او تنګې به تیروو، او ځان به رڼا ته رسوو، د تیارو نه به ځان وباسو. مونږ مسلسل زموږ مسؤلیت همدا دی چې ستاسو د ولسونو دغه مشکلات ستونزې د مربوطه چارواکو سره شریکې کړو، او د هغوی له خولې تاسو ته مناسب ځواب ترلاسه کړو. یو بل اوریدونکی به هم راواخلو، خاکسار صاحب، بیا به دواړو پوښتنو باندې عابد صاحب خبرې وکړي. سلام، ستړي مشي، ښه راغلی خپرونې ته. زما پوښتنه د ورور زما مشوره ده. دوی وایي چې کتابونه موږ پیشنهاد کړی دی وزارت معارف ته، او وزارت معارف دا د کتابونه د ابتدایي دورې یو څه رالېږلي دي، را وړي کار پرې روان دی. څلور میاشتې امتحان دا شروع کېږي، را ونه رسېدل. د دې لپاره ښه دا نه وه
چې په دې درې میاشتو رخصتیانو کښې اول دا کتابونه راغلي دا درې میاشتې رخصتیانو کښې معلم هم اوزګار دی وزارت معارف هم اوزګار وي یو داسې نه وایي چې کتابونه په کابل کې شته دی او تیار چمتو دي موټرو کې یوازې بارول په کار دي وایي چې نشته کتابونه نشته د پوهنې وزارت چاپۍ لا چاپ کړي نه دي وایي دا خو اوس دی وایي چې دا وزارت معارف کښې چاپ کېږي که نه چاپ کېږي دا چاپ جریان لري څونه څومره چې تر دې دمه چاپ شوي دي هغه توضیح شوي دي نور لا چاپ نه دي دا خو ټول افغانستان دی په ګډ شمېر کښې یوه مطبعه ده او مخکې به بهر تلل چاپول به اوس په کابل کښې چاپېږي او نه ظرفیت د مطبعې نه شته چې په دونه کم وخت کښې کتابونه چاپ کړي د دې یعنی یو کال مونږ بل هم ضایع کوو یعنې دا خبره مونږ وکړله مخکې هم دا ستا پوښتنه ما د ده مسؤلینو سره شریکه کړله هو ضایع کېږي بالکل اوس هم شوی دی یو کال بل هم زمونږ ضایع کېږي که نه بالکل همدغه ستا پوښتنه مونږ نه شي کولی اوس دوی دوی ته بودیجه ورکړې ده ښه بودیجه یې بېرته واپس کړله دغه بودیجه به تاسو د مطبعې به هم زیاتې کړې وې کار به م څه شي بودیجه د څه بودیجه یې واپس کړه بېرته دا پارسګه دا بودیجه چې وه د مالیکه پوهنې وزارت ډېره مننه ډېره مننه همدغه ستونزې چې تاسې کومې اندېښنې شریکې کړي همدغې اندېښنه باندې زمونږ نن بحث دی خو کاس چې مونږ سره اوس د پوهنې وزارت یو استازی وی په خپرونه کښې هغه مستقیما هغه سره مونږ خبرې وکړو دا خو کشران دي دوی ته مونږ احترام لرو که نه اوکه ته وغواړئ چې هغې ته مستقیما مونږ دا خبرې صحیح ډېره مننه ډېره مننه دا استازی دی د ننګرهار ولایت د پوهنې ریاست استازی دی او مستقیما دنده همدغه ده چې د کتابونو د چاپ نشر او ورکړې برخه کې د ده مسؤلیت دی عبدالله ګل عابد صاحب دا د پوهنې ریاست د نشراتو مدیر دی خو د یوه خبره وکړه چې د دې د مدیریت له خوا نه چې کوم مسؤلیت دی هغه ادا شوی دی د پوهنې وزارت ته پیشنهاد شوی دی ښه په وخت باندې شوی دی او د کمبوتاتو پوره لیست ورکړل شوی دی خو ولې پوهنې ریاست له خوا نه د پوهنې وزارت له خوا نه مثبت ځواب نه دی ترلاسه شوی مهرباني د دواړو اوریدونکو په تړاو باندې څه خبره لرئ د محترمې خورکۍ په جواب کې ډېره مننه د احساساتو نه احساسات یې قابل د قدر دي مونږ ورته درناوی لرو مشکلات په هره برخه کې شته دی او دا مونږ سره منو چې مشکلات به وي مونږ د کتابونو په توضیح کې دو پروسیجر لرو چې هغه شاګردان چې مونږ سره موقت شاملی هغوی ته دولتي کتاب مونږ نشو ورکولی تر څو چې مونږ سره په اساس کې شامل نشي رسمي دولتي کتاب د پروسیجر او د لایحې مطابق هغوی ته مونږ نشو ورکولی یو ننګرهار ولایت د هغه ولایتونو څخه دی چې یوازې دلته ننګرهاریان میش نه دي بلکې د ټول افغانستان ده بیا دا شرقي زون خو چې کوم دی دا خو اکثریت دلته په ننګرهار کې میش دي کوم سهم چې مونږ ته د وزارت د خوا نه راکول کېږي نو هغه هغه نور ولایتونو سهم یا نفوس دلته په نظر کې نه نیول کېږي یوازې د ننګرهار سهم په نظر کې نیول کېږي عابد صاحب همدغه پوښتنه ما اوس کوله هلته مې په دې کاغذ باندې لیکلی یم د همدغه پوښتنه چې مونږ د کونړ نه شکایت د کتابونو د کمبود په هغه کچه نه دی اورېدلی یا کېدای شي بېخي هم نه دی اورېدلی د نورستان نه او د لغمان نه چې دا زمونږ هغه مشرقي ولایتونه دي هغه نه شکایت نه راځي د ننګرهار نه راځي دا مساویه نه راځي کتابونه هر ولایت ته لکه څومره شمېر کې چې ننګرهار ته راځي لغمان ته هم راځي که نه تفاوت شته نظر په نفوسو باندې نظر په نفوسو دوی هلته یوازې د ننګرهار نفوس په نظر کې نیسي خخ مګر هغه کډوال چې هغه مثلا د اطرافي ولسوالونو راځي ښاري سیمو ته اوس په اطرافو کې مونږ د کتابونو مشکل نه لرو په اکثریت ولسوالیو کې نو تاسې ورته دا د نورو ولایتونو نه چې دلته کډوال راغلي دي او میشت شوي دي د دوی احصایه نه ده ورکړې څنګه د دوی احصایه مونږ ټوله ورکوو احصایه مونږ ګورئ نو څه وایي ګوره پروسیجر ګوره پروسیجر د تدریسي برخې دا دی چې کله مونږ ته شاګرد مثلا د کونړ نه راځي مثلا د لغمان نه راځي مثلا د نورستان نه راځي مثلا د هېواد د نورو برخو نه شاګردان راځي کتاب دې ورسره راشي دا دلته مونږ نه کتاب دې را نه شي دا دلته مونږ په موقت ډول شاملوو بالکل دا په موقت ډول شاملو تر نه شپږمه پورې که موقت د شپږمه پورې یعنې شپږ کاله کولی شي بلې بلې شپږ کاله کتابونه د کومه کور ته نه یو کال
یو کال بعد دا چې کله بیا موږ سره شامل شي کله چې موږ سره په اساس کې رسمي شامل شي بیا دوی موږ خپل احصایې ته داخلو کله چې خپل احصایې ته داخل شو بیا د همغې احصایې د مخې نه موږ وړاندیز کوو او وزارت ته مرکز ته یې وړاندیز کوو داسې مخکې مې یادونه وکړه ب صب چې ځینې ولسوالیو کې هم دا مشکل شته دی په ننګرهار په ټوله کې دا شته دی ځکه موږ ځینې ولسوالیو کې هم کسان لرو هغوی دا زموږ وریرونه دي ورنم دی هغوی هم ځینې وخت شکایتونه دا کوي چې موږ ته دغه نه راځي یا مثلا کتابونه نشته دی او هلته په بازار کې چې کوم کتابونه اخلو هغه د دې د معیار سره برابر نه دي یو ډېر کله ستونزه دا هم ده چې زیاتره وخت موږ لیدلي په کتابونه په ساتل کېږي په دغه ادارو کې یا کتابخانو کې قدمونو کې دا علت یې څه شی دی ولې توضیح کېږي نه ګورې د کتابونو د توضیح پروسیجر هم دغسې دی کوم کتابونه چې مونږه مکاتبو ته انتقال کو هغه باید توضیح شي مګر د احتمالي حالاتو چې مثلا داسې شاګردان وي ځکه هلته بسنه نه کوي بعضې وخت کې بسنه نه کوي نو دوی ځکه په عامه کچه باندې دوی هلته توضیح نشي کولی یو کارتن دوه درې هغه خلکو ته چې یتیم وي غریب وي هغو دپاره به یې ساتي خو مګر د خورکۍ خبره زه منمه چې وایي چې ماته د مکتب د خوانه کتاب نه راکول کېږي دا اوس ما د ډیپوګانو تصفیره نیولې ده زه هر ډیپو په ډیپو ګرځم یعنی په یو ډیپو کې ما داسې کتاب پیدا نه کړې مثلا چې هغه د شاګرد د اخیستلو وي چې شاګرد ته باید ورکول شي خو هغه استهلاک شوي کتابونه دي استهلاک شوي درې کاله زموږ د استهلاک موده ده کله چې کتاب باندې درې کاله تیر شي ځکه شاګردان هم داسې شاګردان دي نو چې خدای دې لري کتاب هېڅ ساتلی نه شي هر څومره چې د ادارې د خوانه د مدیر صاحب د خوانه د سرمعلم صاحب د خوانه د استاد د خوانه ورباندې ټینګار وشي چې دا کتاب پوخ کړئ دا کتاب وساتئ ځکه په دې باندې مصارف شوي دا د بیت المال مال دی یعنې که چېرته په ثانوي دوره کې مونږ کتابنهیپوخکیوثب همدا ډېره مهمه موضوع ده په دې برخه کې د کتابونو کمبوتات چې رامنځته کړي دي یو اساسي هغه دا دی چې یو خو دا کتابونه د استهلاک دوره چې درې کاله ورته ټاکل شوې ده همداسې ده که نه بله دا په شپږو میاشتو کې له منځه ځي شلیږي قایه خرابه شي ورق یې له منځه لاړ شي دا یو بله خبره یې دا ده چې په د بیرته جمعواري چې ده منظمه نه ده یعنی تا تحویلدار چې دی د مکتب هغه نه پوهېږم هغه مسؤلیت چې اصلې دی یا کتابونو ارزښت چې څومره دی چې دا باید راجم کړي نه یې راجمه کوي بس وایي موقع ورته کوي چې زه کتابونه درنه واخیستل شو دا بل اړخ درېیم هغه دا چې ما څومره لیدلی دي د دې تحویل خانونه چې ما څومره کتنه کړې ده باور وکړه دا کتابونه چې اخیستل کېږي دغسې اچول کېږي په دې کتاب خونه کې داسې اچول کېږي لکه د د د تیږي چې همداسې واره او بیا داسې خپله ډیری شي بیا نو چې کتاب اړتیا شي دې کې بیا پیدا کېږي نه یو کتاب پسې چې ته ګرځې نو مجبوري نیم ساعت وخت بیا تیر کړي بیا دا نور کتابونه دا دې خواته کوه دې خواته کوه بس نو دوه ځله چې د دې کې پلټنه وکړه دا کتابونه ختم شول دا سیریز تېره شو یو دا بل د کتابونو د ساتنې لپاره زده کوونکو ته لارښوونه او فشار دا زه نه منمه شخصا زه ځکه نه زه مثال لرم د یو ژورنالیست په توګه نه خو د یو عیني شاهد په توګه زه دا نه منم او د افغانستان د یو وګړي په توګه باندې زما زه دا وایم زما بچیان دي په دې خصوصي لیسه کې دي خصوصي لیسه کې دي هلته کتاب پرې پلوري پرې خرڅوي یعنی کتاب د مکتب پورې اقتصادي اړتیا اړم نه لري هغو کتاب چې څومره زل وشلېږي هغو ته یې ګټه ده چې بل کتاب واخلي خو بیا هم زما بچیانو ته یې ویلي چې کتابونو ته پوخ ورکوي که پوخ ورنه کوي نو مونږ خفه کېږو یا قانوني چلند ترسره کېږي زما بچیان ما مجبوروي چې زه کتاب ته پوخ راوړم ژاړي راته وایي مکتب ته نه ځم دا ولې ښوونکي او ادارې پرې دومره فشار راوړی دی چې د کتاب ارزښت یې بند کړی چې حتماً به یې سبا پوخوئ ولی په دولتي مکاتبو کې زده کوونکی نه مجبوري کې چې کتاب پوخ کې یا چې کله تعلیمي هغه دوره ختم شي بیا بیرته ورته صحیح سلامت وسپاري دا ولې نه کیږي ګوره مونږ بار بار ادارو ته د دې په اړه مکتوبونه لیږلي او بلکې د معرب د سایډ نه مونږ شیر کړي دي د نشراتو د سایډ نه مونږ شیر کړي دي په دغه برخه کې یو په دې کال په شروع کې مونږ د کتابونو د راټولولو په کمپین په نامه یو کمپین په لاره اچولی وو د کوم ځینې راټولوي باید هغه کتابونه چې د خلکو سره په کورونو کې موجود ولې پاتې دي نو کورونو کې ګوره یوازینی علت یې دا دی یوازینی علت یې دا دی اوس مثلا
یو څوک د اقتصادي مشکلات لري. ها ها. لسم سنه پورې رسیدلې ده، کتاب یې اخیسته ده، هغه لاړ شي بل بلې برخې ته لاړ شي. ها. او مکتب پرې کتاب بیرته بیا ترې نه اخیستل کېږي. خو لاړو. تاسو سره سب دی که نه؟ خو لاړو سب دی. نه وتښتېدو همداسې پټ لاړو. لاړو نو. دا خو به ډېر کم وینو. نه کم نه دي، په زیاته کچه دي. یعنې که اوس هم موږ او تاسې احصایه راټوله کړو نو داسې کور به نه وي چې موږ د معارف دغه رسمی کتابونه او رنګه چاپ پکې پیدا نه کړو. یعنی په اکثریت کورونو کې به دای دغه کمپین موږ په لاره باندې اچولې او د خلکو نه مو غوښتنې کړې وي، د هیوادوالو نه مو غوښتنې کړې وي که دغه کتابونه تاسو سره به چېرته په کور کې وي. دا منئ چې هغه زده کوونکي چې تښتیم نه ښه سم صحیح د یو صنف نه بل صنف ته ځي یا فارغېږي په اصولي شکل باندې، خو ټول کتابونه ترې نه اخیستل کېږي یا جوړ کتابونه نه سپري، دا منئ؟ هو دا منو. ولې نو دا چاره ولې داسې روانه ده؟ نه ګورئ، کتابونه ټولو نه اخیستل کېږي، خو ځکه کله چې کتاب موږ توضیح کوو د تحویلدار سره منظمې پورمې دي، کله چې د نتایجو په آخر کې نتایج تطبیقېږي د دې سره په خوا کې یو لیست د مربوطه نګران د خوا نه جوړېږي د کتاب د توضیح په نامه باندې، تر څو چې نتایج اعلان شي بیرته موږ ورته د کتابونو مهالویش ټاکو چې په پلانۍ ورځې باندې د تاسې د کتابونو د کتاب اخیستنې په خاطر باندې زده کوونکو باندې نور شرایط هم لرئ؟ نه. چې کتاب ترې تسلیموئ نور کوم شرایط شته؟ کتاب شلولې جریمه شته که نشته؟ ګوره دا شته، دا د قرآنۍ وظیفې نمرې لري او دا د صنفي لیاقت نمرې لري، دغه نمرې ترې کټ کېږي. نقدي جریمه نشته؟ نه، نقدي جریمه په معارف کې نشته. لکه کتاب چې شلولې نمرې ترې کټ کېږي. نمرې ترې کټ کېږي. او ما داسې هم اورېدلي دي، اورېدلي مې هم دي عابد صاحب، زه هم د معارف کې پاتې شوی یم. یو زده کوونکی دی د ریاضي کتاب یې ورکړی دی، هلته ورپسې درج دی او ثبت دی، صحیح ده؟ دا هسې د بازار نه یو کتاب راوړي دا کتابخانو کې چاپېږي، دام پی تېرولی شي تحویلدار صاحب باندې که شمېر ورته پوره کړي؟ تحویلدار صاحب یو دوه درې څلور پنځه شپږ اته کتابونه پوره دي امضا ورته. یو خبره ده نصرت صاحب، چې تحویلدار اوس مثلا په ننګرهار لیسه کې موږ یو تحویلدار لرو، صحیح ده؟ مګر دلته شاګردان دي څلور نیم زره شاگردان، یا مثلا پنځه زره شاگردان دلته شتون لري، صحیح ده؟ تقریبا اتیا نوي پورې دلته شوبې موجود دي، صحیح. ګوره دلته که چېرته د نګران او د تحویلدار تر منځ هماهنګي ونه اوسي دغه مشکل په دغه برخه کې رامنځته کېږي. ولې هماهنګي نشته؟ خو موږ هم مشکل همدغې باندې بحث کوو که نه؟ تاسې هماهنګي جوړه کړئ، تاسو خو دې برخې مسؤول یې د کتابونو د ساتنې او د توضیح. بلې بلې. نو څومره وخت کېږي تاسې دلته وظیفه ترسره کوئ؟ تقریبا دغه یو میاشت کېږي چې زه د بخش ته راغلی یم. سم د سر ډیر فعالیتونه چې دوی یو ستونزه چې موږ تېرې وخت خپرونه کې همدغسې یاده کړه که نه، دا د امنیت په برخه کې وه. دا یو امنی قومندان ځي بل راځي، هغه وایي زه اوس راغلی یم، اوس به زه ګورم امنیت سره، امنیت به سمېږي که نه؟ دا خو بدلېږي، رابدلېږي. انشاءالله چې زه ستاسې د تلویزیون د طریقه ټولو هیوادوالو ته صحیح او خپلو هغه مخلصو خلکو ته دا اطمینان ورکوم چې د کوم وخت نه زه راغلی یم، د دې لپاره د رئیس صاحب د معارف په هدایت باندې ما قوي تصمیم نیولی، قوي پلان مې ورته نیولی. یو د کتابونو د کمبود مسله ده چې هغه مرکز پورې اړه لري، او بیا هم ما دا دغه بل پلان چې دی، قوي پلان چې ته وایې، دا څه دي؟ دا د کتابونو په برخه کې دی، هغه کتابونه چې د خلکو سره په کورونو کې دا به راټولو. څنګه به یې راټولو؟ کمپین خو اوس هم شوی دی، چا ور نه کړل کمپین. خو کومه طریقه داسې لري چې ته به یې راټولو؟ باید وګرځو. باید وګرځو. نظارت غړي موږ لرو. یوازې ته ګرځي؟ نه، نظارت غړي موږ لرو په مربوطه ولسوالیو کې، نظارت د پوهنې مدیریتونه دي، هغوی سره په همه هنګۍ باندې موږ پلان جوړوو چې باید وګرځو په کورونو کې چې کوم کتابونه دي د زده کوونکو سره هغه باید راوړي چې دوی ته استفاده نشي کولی. هغه کتابونه چې موږ توضیح کړي دي شاګردانو ته مو ورکړي دي، په دې باندې به ټینګار کوو چې دا پوخ کې، ځکه چې په آینده کې د دې څخه استفاده وشي. که چېرته یو شاګرد د کتاب سره کتاب ته سمه پاملرنه ونه کړي، نو هغه په درې میاشتو پنځه میاشتو کې هم د منځه ځي. خو مګر که سمه پاملرنه چېرته وشي، نو په درې کاله د استهلاک موده ده کېدای شي دا پنځه یا شپږ کاله. په درسي بهیر به اغېز کوي که نه؟ ولې نه کوي؟ په درسي بهیر باندې حتماً اغېز کوي. هغه پوهنې ترانه هم ده که نه، چې کتاب او قلم زمونږ رهنما، چې کتاب نه نو رهنما به چی. یو مثال زله رم نس سه بریر لندو کې وایم، ول سوال د تللی ول د مکتب باندې ریپورت کو، نو په ټول صنف کې شاګردانو یو کتاب را وړي، نو مل د کتاب هغه استاد چاپیر راغی نه دغه ورکو نور نه ول کنه. نو مل کدنی تاسو ته یاد یادی کی دا درس وی ولا بزغه شارم در روانه کړم نو په دغه مشکلات شته دي؟ ګوره نظر په مشکلات، موږ باید مشکلات په نظر کې ونی سو درک کو،
یعنی کوم امکانات چې موږ سره د پوهنې پر ریاست مربوط دي هغه انشاءالله چې موږ په لاره اچولي دي او په لاره به یې اچوو. اوس ما خپله د طالبانو په وخت کې لیسه لوستې ده، مګر په هغې وخت کې کتابونه خو یې نه پیدا کېدله چې د کتابچو قلمونو سره موږ په مشکل کې اخته وو، مګر موږ بیا هم هغه د استاد د خولې نوټ هم اخیستلی شو. اوس دغه مشکل خو چې دی دا یوازې ننګرهار ته نه دی مواجه، مګر دا ټول افغانستان ته مواجه دی. موږ بار بار د دې په اړه د مرکز سره ارتباط نیولی دی او منډې تړلې هم پسې کړې دي. ستاسې خبره دا ده چې کتاب نشته، دا صحیح ده، ستونزه شته، ډېر شاګردانو ته کتابونه نه دي ورکړل شوي، خو ښوونځی به نه پرېږدو، ښوونځی به نه پرېږدو، ځکه دا ښوونځي ترک کول چې دي دا سمه لاره نه ده او نه هم دی ترک کړی، ښوونځی نه دی ترک کړی. تاسو د یو مورکۍ هغه فریاد واورېده چې هغه دومره مجبوره وه، کونډه وه او خپل بچی مزدوري ته لېږه، د ورځې 500 افغانۍ دا پیدا کوي او دا 500 افغانۍ پیدا کولو سره سره د ښوونځي ته ځي، کتابونه هم نشته، ښوونځی نه پرېږدي. دا یو نیکمرغي په دې عصر کې دا ده چې ټول خلک د زده کړې په ارزښت پوه شوي دي او دا فرض کړي ده چې زده کړه چې ده دا د انساني ژوند یوه اړتیا ده او که ژوند سمه وو په زده کړه به یې سمه وو. خو هیله دا ده چې تاسې کوم څه وویل دغه پلان د بسیي توګه تطبیق شي او د کتابونو دا کمبوتات هم هغه شي. یو خبره زه کوم، ستانه به یو خبره واورو چې دغه هغه احمد چې دی په یو سنف کې شامل دی، که دا کتاب صحیح ونه ساتي او بېرته یې صحیح سلامت ورنه کړي، د ده هغه ورور چې خټک دی هغه به کتاب نه بې برخې شي. همدا شوي دي، نو دا به ستاسې خبره هم وي چې دا کتابونه وساتل شي، زده کوونکي له خوانه وساتل شي او صحیح سلامت یې توضیح کړي، سبا د دو ورونو او خویندو ته هم دغه کتاب یې ورکړل شي، کمبود سره مخامخ نه شي. انشاءالله چې دې دپاره مخکې ما تاسې ته یادوري م وکړه د تاسې تلویزیون د طریقه او اعتماد مې خپلو هیوادوالو ته ورکړې، د دې لپاره ما پلان جوړ کړی دی، ځکه زه خپله په لیسه کې مدیر پاتې شوی یم، زه هغه مسایل درکولی شم چې زموږ هیوادوال ورسره مواجه دي. صحیح. او زه چې دې پیل ته راغلی یم، د نشراتو مدیریت ته راغلی یم، نو انشاءالله چې زه به دا په ننګرهار کې زلومه بریا درته غواړو مدیر صاحب، خوشحاله اوسئ. ډېره زیاته مننه. د انعکاس سر دا خپرونه همدلته پای ته رسوو. ستاسې نه ډېره مننه چې راسره وئ او خبرونه مو وڅارله. تاسې ته ښه ورځ خیښې وي. د نهو بجو خبرونه به څو دقیقې وروسته پیل شي، هغه هم واورئ. د خدای په امان، ښه ورځ.